أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم. सूरत बनी इसराइल पिंजल्लसमा सिपारा 34 नंबर आयात। वला तक़रबू माल अल यतीम। दे आयात के द यतीमानो द माल हिफाजत और पागे के एहतियात जिक्र कीगी। द यतीम माल त निज़दे कदरे मवर्जा। वला तक़रबू माल अल यतीम, बिल्कुल निज़दे बन नवर्जे गुते बम नवरोड़े। इल्ला बिल्लती ही अहसन, निज़देशा खो पख तरीक़ा बांधे। खिलाफ शरीयत कार नजान बचकवा। द माशुमानो द मसलहत बराबर कार कवा। खिलाफ शरीयत कार नजान बचका और द माशुमानो द मसलहत कार ओका द मसलहत न खिलाफ कार नजान बचका। न कम खलक च द यतीमानो परवरिश कई जिम्मेवारी पागल आजिमा न च डेर एहतियात न कार वाखली। सिर्फ द यतीमानो द मसलहत ख्याल बसाती और पखपल ख्वाहिश बांधने बा खर्च न कई, पर बेफिक्रे बांधने बा खर्च न कई। औजदार हिफाजत दा सिलसिला बा तर अगे पूरी जारी हुई कि दा माशूम बालिग शिवी नवी हत्ता यबलुग अशुद्दा, कि देख बुलूग तो रसीगी। द खपल माल द हिफाजत लायक शी ब्या वाला माल वर्का। नो कम अज कम च द 15 कालू शी नो दे बालिग शो। ज्यादा न ज्यादा 13 कालू शो। नाजायज तरीका बांधे द हिच्चा माल लगवल हम जायज नहीं। खो पदे दे के द यतीम द माल खुसूसियत सर जिक्र शो। जिक्र च यतीम माशूम ने नाबालिग दे नापोए दे द हिसाब किताब काबिल ने दे और नूर चाहता न दे पतन न लगी कि दे यतीम परवरिश तो कई दे वसर हकई के बद कई। कल च यो इंसान द खपल हक मुतालबा निशी कोले नो दग दे के द अल्लाह मुतालबा सख्त शिपा बंद बांधी। नो द यतीमानो पा माल के कोताही कवल द आम खल्क पर निस्बत बन ज्यादा गुनारा। नाबालिग माशूम पातिशी द मोर प्लारना नो दागा द माल च सुम्र की रीशी हिफाजत दे उकड़ीशी। मड़ी पसे खैर खैरात कोल बदनरा खो बालिग कसान द खपल इसे न कई, द नाबालिग द इसे न खैर खैरात न कई। सड़े मर्शी से बालिग बची पातिशी से नाबालिग पातिशी। नो दगा बालिग कसान पखपल ईसा के चसो न खैर खैरात कई उदे की हो दे नाबालिग उद इसे न भैया पैसा न आखरी रुपये बम न खैरात कई। का बालिग कसानी से मौजूद दी उस गायब दी चतली दी नो दा मौजूदा खल्को माल अगे के खैरात नौशी
خو چې کم غیر حاضر دی د هغه د مال نه بے تپوسه نه لګي که هغه غائب چې ته په ټلیفون وغیره و چې ادو نه لګوا د هغه په اجازت دا نور موجود خلک د کارو کی او که نابالغ اجازت او که نامنظور دی نابالغو مال باندې لګيږي او بالغ کسان که خیرات کی ناغي د خپل وسته وګوري کله کله دا شوی رسم و رواج دا شروع د بعض علاقو کې کچا دا وسه کیږي او کله کیږي ناغي به خیرات کوي یو ځای کې یو سړی وفات شو نو د شپې وفات شو نو د شپې د مړي وارثان په قرض پسې وګرځېدل یو بل نه قرض کوي سبب خیرات کول غواړي نو دا خیرات فرض دی چې شته نو قرضې ولا په قرض باندې خیراتونه نه دي پکار چې دا چا د وسه کیږي او په اخلاص یې کوي نو ودی کی قرضول نه دي خو یو علاقه کې د رواج مطابق مړ شوی دی نو زامنو سره نقد پیسې نه وي نو وسلې دکاندار له یوړوي دا والا کېره او موږ له روجي راکه پلار پسې خیرات کو پلار مړ پروت دی اوس نقد پیسې نشته دا وسلې کېره نو دا خیرات هم خدای ته منظور نه دی دومره بې وسه چې هغه په ګاڼه باندې ځان له راغشتل کوي نو خیرات هغه معتبر دی چې د زړه د اخلاص وي او رسم و رواج نه وي د چا د مخه د خاطر نه وي د الله د خاطر وي هغه خیرات معتبر دی بیا خصوصا د یتیم مال دی پکې بالکل نه لګيږي چې ماشوم په سپويږي نه او خرچه وشي او بیا په ټول تقسیم کې چې 50 څومره رااله په نابالغ پکې رااله په نابالغ خرچه په خیراتونو کې مراوله د یتیم د مال چې کوم نگران جوړ شو نو هغه نگران بندا هغه د داسې نه کوي چې دا ماشوم پزان پويږي نه او زر ته ولګوا چې دې پزان پويږي چې دا ماشوم پويږي چې تاسو نه ارس خلاص کړي ولا تاكلوها اسرافا وبدارا ان يكبروا متولی او سرپرستا اطلاق الله حکم کړی دی چې ولا تاكلوها د یتیم دا مال مخرا دا خوره ما اسرافا بے ضرورتنا د ضرورتنا زیاتی وبدارا او د ضرورت او د حاجت نه مخکې ای اکبرو د دې یری چې دې بغټ شو دې بیا نه بیا غواړي دا کار مکوا د ضرورت نه زیات ملګوا او د ضرورت نه مخکې ملګوا پر روپے کار کیږي نو دوه ملګوا پر روپے د یتیم کار کیږي نو دوه روپے ملګوا خپل مال سره مګنه و چې په شریکه به خرچه کو بیا به حساب کتاب کو چې یتیم پزان پیږي چې ارسله ختم کړي ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن منیز دیکھے گے مال د یتیم تا الا بالتی مگر پا اغی طریقے باندې هي احسن چاگا بہتر وی چی دا دی یتیم پاک بہتر والی وی حتی تر دی پوری یبلغ اشدہو چی دا یتیم ارسیگی خپل قوت تا نوجوانے تا یعنی بلوغ تا ارسیگی یو ماشوم بلوغ تا ارسیگی پینزل لسکاله کې بالغ شو کم عقل دې نه پويږي بیا ولا مور کا ومال ها چې پینځشتو کال ته عمر تورسید نو اوس کې پويږي او کنه پويږي وره کا ولا 15 سال کې
ناپوه دی کم عقل دی مال و تما والا کوا او چې د پنځه کالو شو نو که پوهېږي که نه پوهېږي نو انسان دی د مال مالک دی ولې کولا وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا پورواله په وعدو باندې کوي ان العهد كان مسئولا بشک د وعده بدرنه تپوس کولی شي عهد وعده نو عهد په دوه قسمه دی یو د بندا او د الله ترمنځ عهد دی بیا دا په دوه قسمه دی د بنده او د الله ترمنځ یو عهد وعده الستو چې الله دا تمام انسانان یو ځل باندې پیدا کړل وته الستو بربکم ولستاسو رب نیم قالوا بلا بی ولته زمونږ ربی نو دغه وعده د بنده د الله سره شوی دا د الله رضا به طلب کې دا وعده به پوره کړي وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ دا وعده دا اللہ سره پورا کے دویم وعده دا بنده پا دنیا کے دا اللہ سره شوی دا چه پا دنیا کی رویلے چه لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو پا دی کلمہ کے دی مسلمانانو دا اللہ سره وعده کردا چه پروردگارا ستا حکمنا ومنو او ستا دا حبیب پا طریقو بچلیگو نو دا وعده دیم پورا کا او دویم قسم وعده دا انسان سره دا نو پدے کے تمام معاہدات رالل کدا معاہدات سیاسی وی کدا تجارتی وی او کدا معاملاتی وی او کدا یو کس دا یو کس سره او کدا یو پاتے دا پاتے سره نو دا وعده کدا شریعت موافق وی واجب دی چی پورا کہے بے کدا شریعت نا مخالفی مخالف فریق لبا اطلاع ورکی چی زمان استاد ترمنزل کما معاہدہ دا اغماتا کا نن نپس اغماتا ہوگنا ذکر دا شریعت نا خلاف دا یو بندہ دا بل بندہ سرا دا جانبین طرفنا معاہدو کی نو که یو فریق دا وعده نه پورا کوي نو بل فریق په عدالت کې رجوع کولی شي او حکومت په پورا کولی شي او کله داسې یک طرفه خبرو شي که فلانه کار دی کنه دومره انعام بدل درکما او که فلانه کار دی کنه زما فلانی ځای ته درشمه دا یک طرفه ده دا واجب ده چې جایز وي ورځي به پورا کوي به انعام به ورکوي ہم تو اور دے سو پرواہ نہ ساتھی پیغمبر علیہ السلام تا یو سڑی وی تا ادرے گا سر اعظم پیغمبر علیہ السلام و تخاو کرل دام پا وعدہ کرالا نا سڑی لا شو دا غن خبر ایر شولا درے روز پیغمبر علیہ السلام اب غزے کے ولارو ما زل بتاو بیا با غزے تراتا چا سڑی تا میں خکڑی دی چا ما تا تا ادرے گا سر اعظم درے روز پس سڑی را گئی ما نے خبر ایر شو زم مافی خولی ما نے تکلیف را کرو درې ورځې تا ته زه ولاړ یم ان العهد كان مسئولا د دې وعدې به هم درنه تپوس کولی شي د نور فرایض او واجباتو تپوس چې دنه کېږي نو د دې سوال به هم کېږي چې وعده دې کړی پوره کړی دی نو چې چا سره وعده کې نو هغه وخت کې لږ سوچ کوه چې دا به ته پوره کې که اسې وته وایې ټرکاول مه کوه ځانم ته خلاصو ورته مو وایې چې او داسې به وکړمه نور کومې ولا نه دا خو دروغ دي نو دروغ مه وایه رښتیا وایه چې نشي کولی نو مه وایه چې داسې به زه وکړم نو د دې وعدې به درنه الله پاک تپوس کوي وَأَوْفُوا الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ ناپ تول کی پورا والے کوا
کمې پکې مکوا نو چې د چا در باندې څومره حق دی نو پوره حق ورکا کم مه ورکوا ویل للمطففین دا په ناپ تول کې کمی کولو والا د دوی دپاره اتشین دوزی به زخي ویل هغه کنده د جهنم چې ټول دوزخونه د هغې له تو نه جوشیږي نو هغه کنده به د دوی دپاره د جهنم هلاکت به چې څوک په ناپ تول کې کمی کوي که د چا ډیوټي ده دی دا خپله ډیوټي پوره نه کوي نو دام ناپ تول کې کمی دی که چاله کم ورکوي نو دام کمی دی نو دې ته تطفیف وایي کمی کول په تله کې به وهل نه کې په کاڼي کې به وهل نه کې په اواز کې به وهل نه کې چې اواز د سیر کې سیر په 10 روپے ورکې کیلو نو بیا دا اواز د سیر ولې کې خو کیلو اواز کوو کنه چې 10 روپے کیلو نو اواز د سیر کېږي ورکول په تول په کیلو باندې وي دا دوکه ده نه کوي دا سم مکوا غټ غټ لوګان دې مخې ته یې 10 روپے سیر او چې بیا تله شي او په تله کې واړه واړه غوزاني چې هغه په سپینولو هم ګران دي او په یشولو هم ګران دي خیر یوه سودا او خرڅه بله دم دوکه ده اوفوا الکیل اذا کلتم دا تول به څوک کوي نو تول به خرڅون کې به کوي اغشتون کې باندې تول نه دی نو که فرض که دا تول په پیسو وي نو دې پیسې مزدوري به څوک ورکوي خرڅون کې به دا ورکوي که لږه سودای خو یو تله ده که نه خو چې دا ډېر منونه شي نو هغې له بیا مزدور راوستل غواړي چې ویې تلي دا مزدور پیسې غواړي دا به څوک ورکوي دا به بایع ورکوي مشتری به نه ورکوي بایع خرڅون کې ته وایي مشتری اغشتون کې ته وایي ذالک خیر و احسن تأویلا دا ناپ تول برابر کول دا بهتره خبره ده دې کې بهتروالی دی او احسن تأویلا انجام هم ښه دی نو آخرت انجام هغه ثواب دی جنت دی دا ورله ښه دی وَأَوْفُوا الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ پورا پیمانه ورکوي اذا کلتم چې کله تاسو په پیمانه ورکول کوي وزنوا او تول کوي بالقسطاس المستقيم پنیغه طلبانه کېل پیمانه ته وي څه سيزونه په تول خرڅيږي څه په پیمانه باندې خرڅيږي دی وخت کې دا په پله باندې خرڅيږي په لوټه باندې خرڅيږي دا پاو پله دا دا سیر لوټه را نو دې لوټه او دې پله دې کې کمې مکوا پله له ویخلان دې وټکو وربره کا خو یو ګټ په پکې کم شي کنه نو په دې ګټ په تاسو کې آخرت باندې په خراب شي ادا رنګ غلوټه لم څه چلو کې چې کمې کی دا پیمانه ده دا تیل پیټرول ډیزل دا په کېل باندې دي لیټرو باندې نو دې کم کمې مکوا او څه سيزونه په تل باندې دي نو وزنو دې کې د تل والا خبر رااله وزنو وزن او کې تولو کې بالقسطاس المستقيم په نیغه تل باندې نو تل کې دوکا مکوا مختلف طریقې پکې د دوکې دا شری چې حیران بپاتې شي چې د تل کې چل کړي تب وته ګوره برابر کاری نور هغه کې جټکې ور کړي پکې کمی روستي کله کمی او کله زیاتې دواړه پکې کیږي ذالک خیر و احسن تأویلا دا بهتر ده او د انجام والا کار دی دا پورا پورا تول
पूरा पैमाना अहसन तअवीला अंजाम खरे वला तक़्फ़ु मा लैसा लक बिही इल्म इन्न अस्समअ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसऊला और च द कम शी द इल्म नवी नो प अगे पसे केगा मा अमल पे मको वला तक़्फ़ु मा लैसा लक बिही इल्म च द कम खबर तहकीक दर तनवी अगे बन अमल मकवा इन्न अस्समअ वल बसर वल फुआद बेशक वगुना स्तरगे औज़न कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसऊला हर यो दे नचरे तपोस बेदर न कवली शी इन्न अस्समअ वल बसर वल फुआद द क़यामत पर अज़बाने दस्तरगो द ग़ुगुनो और द ज़रा बारा के बतपोस कीगी